Bismillahir Rahmanir Rahim ground kotun ko assalam alaikum nani program ke zo hasan khan ta usta har kalibama ground kotun ko da 1300 razi chikam di pakistan ke kazada wa ma che der ziyate sakht ve kaghaz mung security forces da para da amulas da para zaka che musalsal pa khas to ga ba khabar pakhtun khwa ke او په بلوچستان کې زمونږ په سکیورټي ادارو باندې حمله او پاګه تقریبا سخواوشه سوارلس ځوانان چې باغ کې افیسرز هم شامل وو هغه شهیدان شوی دي. دا ښکارې دله لکه دونه تسلسل سره دا وشولې چې لکه ماضي کې به مونږ کم کتل چې را دهشتګردو به د ملک په مختلفو ځایونو کې په یو ورځ باندې هم اټیکس کول. هغه ځانتې صورتحال ښکارې دل ډي آی خان لکی مرواد خیبر او ورسره چې کم دی گوادر لکه مختلف ځایونو کې حمله چې شوی دي هغه په سکیورټي اهلکارو باندې شوی دي. یو نننی پروګرام کې به یو د دې خبرې چې یاره دا یو وارې بیا ولې حالانکه په هر لیول باندې پاکستان کې د 1300 میاشتو چې کومه فیصله شوې ده چې د دوی خلاف په انټلیجنس ګیدرینګ نکټا سترینتن کول ملټي انټلیجنس ایجنسیز کوآپریشن حواله سره زیرو ټالرنس چې دی خاص کر د دوی سمپتایزرز وغیره د هغې باوجود دا دې قسمه واقعات او د دې سره سم د ملک نه چې کوم غیر قانوني میشته بهر ملکیان دي یا په خاصه توګه افغانان ځکه چې په دې غیر قانونه کې 2 میلیونه چې کوم دي هغه افغانان دي د ټولو نه غټ تعداد او ویل کېږي چې د 1500 پورې د ټولو نه کم تعداد هغه امریکانیان غیر قانوني چې کوم دي په پاکستان کې میشته دي. د دواړه موضوعاتو باندې به خبرې کوو ګران کتونکو. اسلام آباد سټوډیو کې زمونږ سره شرکت کوي ستاسو لپاره تعارف محتاج نه دی. اکثرو پروګرامونو کې تاسو د دوی تجزیه اورېدلې دي. د افغانستان سینیر سیاسي رهنما ښاغلی حشمت غني صاحب. حشمت غني صاحب ډېره مننه پروګرام ته تاسو راکلې. تانکیو ویری مچ سټوډیو ته په راتګ دي. دویم میلمه اګین زوم د ویمه چې په دواړو موضوعاتو باندې خاصه لري بریګیډیر سعد محمد صاحب. زمونږ سره بریګیډیر صاحب تاسو هم پروګرام کې هرکلی ویم چې ډېره مننه. تانکیو ویری مچ. اشمت غني صاحب رضو بسم الله ستاسو نه کوو. افغانانو دا انخلاج چې کومه ده دا یوازې د افغان نه ده لکه دا تاسو به کتلي چې دا پاکستان یو بلانکټ ډیسیژن اغستی دی چې یاره په هغې کې څومره غیر ملکیان دي که هغې کې ایرانیان دي که هغې کې نایجیریان دي عراقیان دي که بنګالیان دي د ټولو باره کې دا دغه ده. افغانستان حوالې سره لږه ډېره زیاته ټچي ده. دا یو سور د هفته وشوه تقریبا چې ریټلاین مهلت ختم شوی دی نو ډېر زیات ټینشن هم کریټ شو پاکستان او د افغانستان ترمنځ. حالانکه پاکستان وی چې دا فیصله موږ د خپل قانون او د دغه په چوکاټ کې دننه کړې دي. اول خو په سلام وړاندې کول ته تاسو ته بریګیډیر صاحب ته تاسو لیدونکو ته ګورئ په هر ترتیب چې دا فیصله وخته چې غیر قانونی ده یا قانونی ویستلی دا د پاکستان حق دی. ملک دی 15 کاله سترګي په لږ خواته کړي دي. فقط هما یا د ډېرو نورو ملګرو تفاوت به په دې خبرې کې دی چې دا کله څه په اورګنایز طریقه سوی وی چې اول خو طالبان هم امبسیو دی کې انوالو دي مرم خو دونه ډېر په دې شیانو باندې سابقه هم نه لري. دلته کېدای شو چې د ریفیوجي د افغان ریفیوجي ریپرزنټیټیف د بزنس کمیونټي ریپرزنټیټیف دا پاکستانی فاونډیشنونه لکه ای ډي فاونډیشن او دا نور حتی یو لیګل ګروپ دی کې ټول سوی وی یو واده د سوی وی اول هغه خلک چې تلل په ترتیب باندې افغان ترانسپورټرز افغان بزنسمن دا کولی شو چې یو څه فسیلیټي دیتہ کریئیٹ کی چھا گودول خراب نش گوری دا کا پاک افغانان منی کنا منی پنز سال وخ کال یو عمر دای چھ قصہ دای چھ وس چھ وای چھ وزا دے بل یو شی چھ دل تترو سا پورم کلیر شو ان دا نہ نم چھ تو باز مشان سره گیدلم دا دا چھ یو ډار ټول افغانانو کې راغلی که نه. دلته تر اوسه پورې دا کلیر شوی نه ده ښکیا چې دا پی او آر والا او یونیټار رجستر او دا شیان هم افغان سټیزن کارډ والا افغان سټیزن کارډ والا دا به هم پسې لاړ شي ځکه چې هغه هم خو اکسپایر دي تر د اینډ آف د ایئر 2 میاشتې پاتې دي که نه. چې دا یې کلیر کړی وای چې دی دي که مقصد دا یې چې ټول ریفیوجي یا دا وزي خو دا به هم باید مخکې نه کلیر شي.
او که مقصد دا ده چې نه یوازې په دې illegal باندې فوکس دی خو دا خو کېدلی شي چې نور افغانانو اورګنایزیشنو سره هم قرده کته طالبانو سره امکان بل هغې خوا ته هم خو تر اوسه پورې په طالبانو باندې مې یو غږ اومه هغوی ته هم په کار وو چې لږ څه زرتر هیواز د دې چې په غوسه کېږي یا کوم عکس العمل ښکاره کوي لږ څه زر اورګنایزیشن یې برابر کړی وی که بل هېڅ شی نشي کولی ساده لاره یې خو دا وه که غوښتلې چې اګریکلچر کې یو بوس راسي او بېرته کړي افغان ګورنمنت تر اوسه پورې هم اټس ګاټ میجر اماونټ اف لاند ان اټس هند یعنې ډېره ځمکه خو لاس لاس جري به ورکړی یو کورنۍ ته چې اوسي کولی یو اګریکلچر یا یو شي ته یو شل کاله بندیز هم پرې ولګوي دومره غټ نیر په بره باندې راغی دا نوی نیر چې جوړ کړه یو قسمت د افغانستان کې نه ده مونږ خو په کلونو د اخرو شل کالو کې دا ډېر تل زورور شي قبضه یې کړی خو د ځمکې خو اکثره د دولت ځمکې وي که نه نو دغه خلک خو ډېر تر یې کاریګر خلک دي دا که اوس بېرته په وړو کلو باندې باریږي په تره زمنو ماما زمنو ده د غریب سړي ومن د ملګرتیا یا خپلوي ما غریبانو سره نو هغه چې خپله کار نه لري نو څنګه کولی شي چې بل چاته لاس بزای شي دغه یو ترتیب د دواړو خوانه وغوښتلی سو لکه تاسو چیرې لکه دواړو لږ دلته کوم په کار دی او هلته کوم په کار دی چې لږ هغوی هم څه نه څه ځان وکړي کنه راځو تاسو له دویمه زمونږ چې کوم ده مسلسل تاسو ګورئ چې را ډی آی خان کې واقعا وشو لکه مروت کې په غورز باندې په غورز بیا په بلوچستان کې ګوادر سره بیا چې دا 13 ورځ کما زمون خبر ایجنسی کې کوم واقعات وشو ښکاری داسې چې دغه ترغه دغه چې دی دټ از ریټرنینګ بیک واپس راغی سو خاص وجه ځکه یو سورز یو لل پیریډ مونږه تخکاری د چیرې غنې حالات زمونږه کنټرول کې دي خو سډنلی حالات داسې ښکاری چې نه زمونږ کنټرول کې نه دي سمباډي ایلس هند کې دي وګوره زه شروع د انګریزي یو دغه نه کوم هغه وی وی سمباډي کمیټس ا مستیک اند پوسټریټی سفرز نو دا زمونږ غلط پالیسي چې کوم مونږ هم فالو کړی دي بغیر د سوچ نه بغیر د څه تدبیر نه بغیر د څه فورسایټ نه مونږ دغه پالیسي اختیار کړی وی او د هغې اوس یو ردعمل چې کوم دی نو هغه مونږ ته را مخامخ شوی دی مونږ فرض که دا وروستنی رژیم و د طالبان نه مخکې رژیم و زما خپل دغه دا و چې دې سره مطلب دا چې یو سیویلایز طریقې سره یو مذهب طریقې سره دې سره خبره کیدی شي دې سره تعلقات مینج کیدی شي خو مونږ دا دې باندې سوچ فکر ونه کړو یو داسې پالیسي مې اختیار کړه چې د هغې اوس مونږ چې هغه وایي چې چکن هاف کم هوم ټو روست نو اوس دا حالات دي اوس خو دا خو څه کیدی نه شي له دې دا خو وروسته کیدی نه شي او خبر دا سره چې د پاکستان دا جګړه د پاکستان ده او دا به پاکستان جګړه په خپل کوي د افغانستان ته مينت کول یا طالبان ته مينت کول چې زمونږ بدد وکړي او دا غواړي چې زما په خیال باندې دا نه کیږي یار یو ملک د شابل چا لپاره جنگ نه کوي او که تاسو ته یادی چې روستنی رژیم او د امریکایانو نیټو دغه خبره مو کېده نو زمونږ به چارواکو به دا خبره کوله چې دا خو د افغانستان جنگ دی مونږ پکې ولې زار واچو افغانستان جنگ دی په خپل ختمي داس نو افغان افغان حکومت موجوده دی هغه دا وي دا تاسو جنگ دی تاسو په خپل ختم نو پاکستان کې کیپاسټی شته دی دا قابلیت پاکستان فوج لري نو پاکستان مسلح افواج دا وت لري دا دا غلري لګ اعظم پکار دی او دې کې کدي خپل صحیح پالیسی اختیار کړه خدای وکړه بلاو دی پروګرسیو لکه دا تقریبا مونږ خو دا د شلو کالو نه خدا وټنس کو د 2003 نه یا 2001 نه چې دا شی دی نو مونږ قوتم لرو کیپاسټی هم لرو پلانینګ هم لرو خمایند هم لرو خدای په وجود چې کم دی د پنورو ملکونو کې خو وشي خو پلانینګ وکي بل 9/11 نو شو بل چې کوم دی لندن بومینګ نو شو بل ممبئی اٹیک نو شو زمونږ خو مسلسل ډیلی بیسس باندې دا باوجود دی نه چې تاسو چې څنګه وای چې وی هاف د کیپاسټی وی هاف د ویل اینڈ وی هاف د ریسورسز نو ولې مونږ کامیاب نه شو دي
نو ګوره دا چې موږ کومه پالیسی اختیار کړې وه ګوره دا ډېره مخکې چې د افغان دغه جمهور رئیس اشرف غنی صاحب هغه چې پاکستان په دوره باندې 2016 کښې راغلی زما خیال دی دا 16 خبره ده بلکل یا د هغې نه مخکې ما ته صحیح یاد نه دی چې هغه په پاکستان کښې لومړی دوره کړې وه نو هغې کښې هغه مخکې جی ایچ کیو ته لاړ او هلته زما په خیال ډېرې ښې خبرې وکړې چې دا جنگ په کار چې مونږ ختم کړو او دغه ونه کړو خو آیا مونږ د هغې نه استفاده وکړه د هغې اپرچونیټي دا خو ګوره فلیټنګ اپرچونیټیز وي که نه تا ته بلاویږي یو وخت یو ونډو وي پکې یو کړکۍ یو وخت وي یا کولو وي د هغې نه پس هغه بیا بنده شي چې هغه بنده شي نو بیا به د هغې قیمت خو مونږ ادا کوو که نه اوس دا چې دا تا او ما ته خو پته وه چې دا چې کوم ټي ټي پي دی د دې افغان طالبانو سره څه تعلقات دي زموږ به خامخ دا هر څه نه کېدل د دې خو چې کوم مشر دی هغه به هم افغان طالبانو به دغه کېده چې کله به دې کښې یو کس ختم شو نه به د افغان طالبانو چې کوم مشر دی هغه به فیصله کوله چې څوک به د تحریک مشر به یي نو دې خو ایډیولوژیکل پارټنرز دي نو دا مونږ څنګه توقع کړو چې هغه خپل ایډیولوژیکل پارټنر داسې پرېږدي ځکه چې مونږ ته ووایې مونږ دلته په خپله خاوره باندې وساتل دا داسې کېږي په دنیا کښې لکه څنګه چې مونږ توقعات لرل زما په خیال باندې مونږه غلطې فیصلې کړې وې د هغې څه نه څه رد عمل به راځي بیک لیش به د هغې راځي اوس مونږ اوس وشو که نه کار وشو اوس خو مطلب چې مونږ واپس نه شو تللی هغه وشو هغه خو یو اکاډمیک ډسکشن دی خو اوس ما خو ته اوس فیوچر کښې ووایې که نه وروسته تلل ضرور نه دی اوس ما تاسو ته ووایې چې څه طریقې شته دی جنگ ختمولو طریقې شته دی مونږ عزم په کار دی بصیرت په کار دی ٹھیک شو صحیح ده بریګیر صاحب راځم تاسو احمد غني صاحب بریګیر صاحب خبر وکړلې چې یاره لکه اټلیسټ ټوټلي هغه بریګیر صاحب چې کوم خبر وکړې یو بالکل یو اے پولیټیکل یا ابجیکټیو انالیسس چې ورته مونږ وایو چې یاره لکه پاکستان نه هم غلطۍ شوي دي هلته کوم حالات چې داسې وو کله سم شو خو اټ از سټوري آف لاسټ اپرچونیټیز لکه زه چې کوم بریګیر صاحب د خبرو نه ما دغه وکړه اوس پاکستان دا یو خبره کوي بعضې خلک دا لینک کوي د انقلاب د افغانانو د ویستلو دا فیصله چېره پاکستان غواړي چې امارت اسلامي زموږ سره تعاون وکړي په دې کښې که نه کړي نو بیا مونږ هم چې کوم دی دا هیلپنګ هینډ چې کوم دی دا مونږ به ډراکو یو ټیل ایټ نو تاسو ته ښکاري په کښې دا ایلیمنټس یاره ښکاري خو راته دې خوا کښې ښکاري را دې خوا ښکاري اخوا ته راته دا شی نه ښکاري خو اخوا ته لکه چې بریګیډیر صاحب وویلې دا پرشرونه په افغانانو باندې الټه تاثیر کوي ګورئ مونږ داسې د پښتون قوم چې وګورئ له افغانانو سره کښې ونیسه چې د افغانستان دي هغې خواته مونږ دونه بې سور خلک یو چې مونږ ته چې په زور ډکه را کړې دوزخ ته ځو خو جنت ته به مو په رضا ونیسه دا خبرې عیده نه کوي ګورئ ډېرتر ښه والی به دا و مخکې تاسو بحثونو کښې نورو کښې به م پاکستان کښې ما ویلي دي 71 نه یوه خبره اوچته شوه د بوتور په خوله باندې به یوقان یا یخانه منلې وه چې یو اکنامیک بلاک باید جوړ شي افغانستان پاکستان هغه وخت ایران و لار سوویت یونین خبره وه نه کېده نن سبا هم بې له دې نه چې پاکستان افغانستان سنټرل ایشیا په یو اکنامیک بلاک په حساب باندې را نه شي دغه ګن یو اکنامیک اپورچونیټي د ډېرو ځایو کښې که چې ګورئ تاسو انامپلایمنټ وګورئ دواړه خوا د باډر ته وګورئ که نه که بلوچستان ګورئ که پی کې ګورئ که موږ د خوا ګورئ د چه شي دې نه ایجوکیت هم کړل محرم کوم جاب هم ورکړل کوم بل اپورچونیټي تاسو دغه بل خبره چې کوئ که نه ایله ده چې دا خو ونه شي که موږ مهاجر کښې بې له سنده باسې یم باس محرم که تا داسې دا چمن باډر بند کوي او دغه دیلی ترانزیت دی د بلوچستان لاړ نه شي ورا نه شي زه تاسو ته ګارنټي کوم یو شپېته اتیا زره کورنۍ خو به ډوډۍ پیدا نه کړي که نه منئ را سره زه به یې هلته کور په کور در ښکاره کړم که نه ګورئ دا موږ ولې غواړو چې دا یوروپین یو بل کمتر ونه وژنل په سل وارې ووژل که نه آخر په څه باندې جوړ راغلل اټس اکانومي او اینیثینګ الس تاسو دا امارات وګورئ په چه شي جوړ شوی هر ټیبل دی که فیرمانت ګورئ که ریتس ګورئ که ګورئ
اندوم پکشتا یهودم پکشتا پاکستانایم پکشتا په چی شي باندې سره یو ځای شوی دی اکانومی خیټه خو مشترکه ده کنه خیټه ګوري تاسو د اسلام آباد د دیرس کال مخکې نه نه شل کال مخکې سره وسنجوي د چې پېښور خو تم زی اګریکلچر لاندې تلای ټول په کورونو په بلډینګونو بدل شو هغې خواته ده که دا درې سوه راتلونکي میلیونه یا شپږ سوه میلیونه به چې یو شل کاله دېرش کاله پس لرې د دې سوچم کېدی سي چې دا به څه خوري څه به چې یا ټول به له چاینا نه امپورت کېږي که نه خو ګورې زموږ پاپولیشن ولې کم پاتې دی دا خو څه نوی خبره نه ده بریګیډیر صاحب هم په دې کې ما هر وارې چې دوه ورونه جنګ کړي په تاریخ د افغانستان کې یو ورور انډیا خواته اوړېدلی و پاکستان خو اوس پیدا شو که نه اوس دس از دی د پاکستان او انډیا او نیپال دی کې تاسو دی پیدا کولی شي چې افغانان پکې نه تاسو د ډېر صاحب دا د نورو چې ولټې خو سل کاله به وي یو نیم سال کل کاله به وي د ډېرترو دا شناختي کارت کې اوس هم ملیت کې څه شي لیکلي دي افغان دا که په سالد شي پته وي دا په سیاست باندې نور نه کېږي هر رقم کوشش شوی ګوري پاکستان نه ویلي دغه طالبان ما ملګري دي دغه طالبان موږ دوستي نو خو بیا چې دوست دی نو بیا تلویزیون جنگ او میډیا جنگ او لاؤډ سپیکر ډیپلوماسي په ځای د دې اټس بیټر ټو ټاک بیټر ټو ټاک ټو دم کنه خبر او کا چې شي دې نه کنه او دا خو تاسو پیژ نه دی د مخکې د ډاکټر اشرف غنی خبر او کړه زه به یو ټو کم پاس له ډیرو کالو نه وکم پروتوکول مات کړ د بریګیډیر صاحب په یاد دی تاسو لارج ایش کیو لارج ایش کیو دا افغانانو نه ډیر زغم ولید دا کې ترکه درې کاله پس تاسو یو په خوانای جنرال چې اوس خو په کور استه دا پیګن څه ویلې په دوبای کې په کار ویلې آی وان اشرف غنی از هډ اون ا سیلور پلیټ هډ اون ا سیلور پلیټ نو ما خندل ورته دی چې ما یار یمونږ عمر په سیاست کې تیر شوی کنه کله بندی کله بل خودونه مخرابه کړه نه ده چې بیا سر په پوینټ اپ نو ریټرن ته نه ځو کله پالیټکس خدا سي شي ده ته مې خوخي کې زدې سب نه مې خوخي کې غواړم چې واده دې کې یو خبره ده بریګیډیر صاحب اسی اوس ستاسو موجود گیو اشمت غنی سے موجود گی دادا چیارا لگ زدہ دے خپل دا ایونٹ بیسٹ زمونگا چکم ڈیبیٹ کی تاگے نا لگ اوس اگر ڈرفٹنگ کی گی دارا تو ہے جی تاسو دا یو خبر اوکلالا چے پاکستان لاغا ٹیم کے فیصلہ پا کاروا یا دا غلطی یو سوال کوم دا کم چیز زمونگا مخت دا دیرش کالا یا سلویخ کالا کم سیزونا انفول شو پا پاکستان کے ہم پا افغانستان کے ہم آیا زمونږ د پاکستان دومره د آزاد فیصله کولو چې کم دی زمونږ سره سپیس راغلی دی چې د موقع راغلی دی یوه یا د افغان حکمرانانو سره که هغه حامد کرزی صاحب وو که ډاکټر غنی صاحب وو یا ایون که دا نن دی یا د دوی نه مخکې وو لږ په دې وکړه چې یاره مونږ وایي اشمت غنی صاحب هم وایي چې مونږ له دا په کار دي تاسو هم وایه خو ریالیسټیکلی سپیکنګ زمونږ سره دا سپیس راغلی بریګیډیر صاحب یو وړه شان دمه ده د مینه پس به تاسو په دې باندې ډیټیل سره خبرې چې ګران کتونکو پروګرام کې یو وارې بیا هرکلی بریګیډیر صاحب تاسو نه ما پوښتنه کړې وه چې لیټس ټیک دیټ ټاپک اهیډ ناو چې یاره زمونږ سره دا سپیس راغلی چې مونږ انډیپینډنټ فیصلې وکړو د خپل قوم او د ملک او د دغه په مفاد کې کاغه افغان دی کا پاکستانی دی ګوره چې فیصله کولو وخت موږ ته راغلی دی یو ځمې راغلی ډېر ځله راغلی دی او خبره داسې ده چې آیا موږ د هغې نه استفاده کړې ده کړه ده کړې موږ چې کوم دغه دی پاور پالیټکس دی انټرنیشنل جیو پالیټکس دی موږ هغې کې دغه شو سایډونه واخلو که تاسو دغه وګوره کولډ وار کې وګوره افغانستان یو سایډ ته وو مونږ بل سایډ ته وو د هغې نه پس بیا سردار داود راغی هغه کوشش وکړ هغه لر کړی شو بوټو صاحب لر کړی شو شهنشاه فیران لر کړی شو د هغې تاسو بیا دغه وکتل چې کوم راجوختېدل یو بل سره سردار داود چې کوم دی هغه پاکستان دوره وکړه او زما په خیال باندې مسلې حل کېدې داسې ایران سره هم چې کوم دی نو دغې کنفیډریشن هو یا هر څه چې جوړېدل چې کوم خلک خبرې کوي د هغې نه پس تاسو وکړه یو کال کې دننه یو قسم نو بالکل دغه زمانه مه چې د بار نه
خو آیا مونږه اوس مونږه په کار دي کنه چې دغه بار چې کوم فیصلې دي آیا مونږ دغه فیصلې ومنو خو زمونږ خپل هم چې کوم دی فرض کړه امریکا چې په دغه تر راله افغانستان تر راله نو دغه فیصله چې د طالبانو ملګرتیا به مونږ کوو دا خو زمونږ خپله فیصله وه کنه دا خو امریکا بلکې امریکا خو دا فیصله مونږ خپله کړې وه موږ خو دغه فیصله یادوم چې دغه فیصله خو کم از کم مونږ خپله کړې وه او دغه چې کوم دی مونږ افغان وی کانوټ ریډ دی افغان مایند کانګرس یې کته وایي چې د افغان ذهن چې کوم دی کنه اخه مونږ نشو لوستلی خو استاد صاحب یو انټرپشن وړی کې انټرپشن کوم ګوره حامد کرزی صاحب پرزیدنت او صدر او هغه ټیم کې دا الزامات لګول چې یاره د دې طالبانو سره د اسلحه او د پیسو کومک چې کوم دی امریکا کوي نو دلته کوم چې کوم دی اټ از سو ډرټي ګیم چې لکه نو باډي نوز یاره هو از هیلپینګ هوم دا خو کرزی صاحب وی دی بالکل ګوره اخو بکرزی صاحب خو به مطلب دی ګوره یو خبرې وي سیاست وي یاره بعض وخت چې کوم سیاست دی تاسو کرزی صاحب سره پرایویټ کې کېنا سبل سوې چې بارا بیدار چې هلته به سبل سوې نو مطلب چې هغه پالیټکس تاسو پرې دی چې هغه خپل پالیټکس وکړي دا خو هغه کار دی خبر دا سره چې مونږ خپلو کې یو ځل کینو او بار انټرفیرنس نه وي نو بیا مونږ له پکار دي کنه چې د خپل دغه وګورې چې دا مونږ کوو د دې امپلیکیشن څه دي د دې اثرات په مونږ باندې څه دي دا مونږه پوره چې کوم اپریشنل سایکل دی هغه مونږ پوره کوو که مونږ نه پوره کوو دا آیا دا شکم مونږ دا یو بزن کې چولې چې طالب افغانستان ته راشي نو بس ارسه په ټیک ټاک شي ډیورن لاین به ومن دي شي او دا غیره پس پچ کم نه نو ارسه په ټیک ټاک شي دا خو ما اوس تاسو به چې دا بده کیږي دا سه که تاسو ته یاد شي مونږ په دې باندې پروګرامونه کړی دي بالکل زه مونږ دا فیصله وا چې دا به چرم نشي کېږي چې فرض کا طالب حکومت راغله طالب به بالکل د پاکستان چې کم دی نو هغه به دا سه شي لکه چې ته به یو ټریبیوټری دی نو په افغانستان یو آزاد ملک دی او پالیسی چې کوم دي کنه دغه ګور ډیر نه بدل نه راځي پاکستان کې څه قسمه رژیمز راغلي دي ملټری راغله دي سیول راغله دي هایبرید راغله دي آیا چین سره چې زموږ تعلقات یې غیر سفرخ راغله دي ځکه چې چین دا د پاکستان په مفاد کې دي سټریټیجک انټرست دي چې هغه چین سره تعلقات خو ساتي تاسو دا چین هم دي چې هغه پاکستان سره تعلقات خو ساتي نو دا چې د افغانستان هم څه پالیسی دي هغه کې برادو بدل نه راځي چغه کړه د بدل ناز د غبمونګه یو کانسټنت اخلو کاغه طالب دی او کاغه اشرف غنی دی او کاغه حامد کرزی دی او کاغه ریپابلیکن دی او کاغه کمونیست دی سب پالیسی به کانسټنت وي دا غبمون فیکټر کو دا غبمون نشو بدلول کو دا څو کوشش کوي چې دا و بدل شي دا که افغانستان کې دا سوق په داس پاکستان کې سوق دا مني چې له افغانستان ته به یو داسې رژیم په لندو وخت کې داس راشي چې هغه ډیورن لاین عمر چې دا انټرنیشنل بارډر دی زه ما په خیال باندې هغه خام خیالي ده ځکه چې دا نشي کېدی دا امپاسیبلټی ده ان د نیر فیوچر خدا امپاسیبل ده افغانستان یې نشي دی دا مونږه چیرو مونږه چیرو مونږه وته چیرو لکه چې تاسو ته پته ده اکثر چې په چاته ناسي نو پاکستان د طرفه دا خبره راځي په سونه بای لیټرل کې یا ایون پر ټریک 2 ټریک 3 کې پاکستان دا ایشو ریس کوي او مونږه اجیټیشن په دې باندې کنه هغه لخوا نو اجیټیشن نکېږي نو زما په خیال باندې بالکل راشه غنی صاحب کومه خبره وکړه چې کوم زما اسټپ فردر یا فرام ا واریر نیشن وی شوډ کنورټ اون ټو ا ټریډینګ وی شوډ بیکم دی ټریډینګ هب موږ دا یو پاکستان خپل سټریټیجک پوزیشن چې کوم دی ډیر سټریټیجک پوزیشن دی پاکستان دا ګوکا د پاره استعمال لري شي اده مې ستکام د پاره دا پوزیشن موږ استعمال لري شو بګیر صاحب دا دیر ار سرټن میتس بګیر صاحب دیر ار سرټن میتس اند لیکس اشته پوینټ از بستاس ونه د میتس دا خبره کوم یو لکه بګیر صاحب یو خبره کوم افغانستان از ا فری نیشن دا یو آزاد ملک دی یو واقعي دا آزاد دی پر دټ میټر پاکستان 2 تاسو خو لګړې نس دی نه پولیټکس پولیټیکل کوریډور کې پار کوریډور کې پاتې نمبر 1 دویم مت دا چې یاره لکه زمونږه لکه چې یاره کې چرې مونږ درنځ دې کېدو کوشش کړې کم چې دوی اشاره وکړل چې بټو سه وو شاعرانو سردار داوود درې مونږ ور بیهډډ لکه دا سین نه چې کم دې دا اگین کې چې ته کوشش شو په 2000 دغه کله چې دا مسعود احمد شاه مسعود صاحب دا قتل دا وکیږي چې دا غنه یو ورځ مخکې چې کم دې طالبانو د دوی د ناستې پروګرام هم دډې هی واز شاٹ اند کیلډ کنه نو تاسو دا کسوال ستاسو نه دی که دی ایونټس ته مونږ وګورو نو اټ از ا ویری ریسکی گیم
clear to play ball with Afghanistan, to get connected with Iran, etc. All the three OTM kida the confederation khabar ke dala. Was kam de all are opposite direction kida gadi. Kare yawa khabar da che mung bande. Mung mashan kidai si de noro influence lande tsu ukiya tsu. E mung khalak de cha parwanale. Who the ulus dalta ke? Dalta, dalta. Where the ulus matters? خبر په دې کې ده چې د ولس سره د افغان ولس سره تاسو په اقتصاد باندې ډېر ښه غږېدلی تاسو په زور د سیاست ورسره نشئ پکېدلی اقتصادي شی ولې موږ په اقتصاد باندې ګورئ موږ پېړیو نه نیولې ښارونه به مو سیستم جوړ کړي مرمې موږ کلي هېڅکله سیستم لاندې را نغلل They've survived on their own. Huh? Our survival are basically on a simple economy. Much مخیم اشاره وکړه ولی جنگ هم ډیر تر زایونو کې مطرح کیږي ولی خلک توپک ته چی ځکه چې موږ بل بل alternative نه دا ورکړای کړی هم دا اوس داعش $300 یو ځکی ورکی $200 بل ځکی ورکی نو خود $300 په اندر such condition that the total unemployment خودین شه دی کنه د چیشینه ری طالبان تم درسته ده چې حکومت سم په لاس کې ورغلی یو ما ما ول شپو کوم کې تاسو په یادی ما دوی تم سر ده دی چې ما خپل کور کې ډیر تری وو ورته دې چې تاسو دا جاستس ونیسئ انټیلیجنس ونیسئ دفنس ونیسئ نور دا ټیکنیکل شي خلکو انډیپنډنټ ته خوشې کړئ نه پولیټیکل پارټی ہوتا یو فوکس دی چې اوس هم یو شي سوال چې تاسو بریګیډیر صاحب نه وو که زه به یې ځواب تاسو ته په بل رقم درکړم تاسو ته پوه شو چې مشران مو دواړه خوا کولی سي فیصله خو دغه وخت یې کولی سي ډېرې پاسه نه د امریکې انټرست نور پاتې ده افغانستان او پاکستان کې دا به منی نه چین چندان ډېر علاقه مند دی کوم کانټراکټ کې به کوم ماین کې که انټرست دي پولیټیکلی دی هاف لاست ات مډل ایسټ از ټوټلی ناټ فوکس دس میت از ا رانګ میت کوم چې بریګیډیر صاحب وویل چې یاره بوت آر strategically location is that important thing. Location business wise not politically business wise has a business hub taso india sara pa near future ke jodege taso da de kashmir masala hal wala shi na taso iranian sara nan sawa jodege no ghair afghanistan o central asia na option hum khub bolne kare 3.5 million population lari kana nizde urta ka mane kana mane kham de ta nizde sho ubal dara ka palanja giraftar las kala ya pinzal las kalo ke pade dipul da de ch shuru kidi di you won't have even drinking water left forget about agriculture ka nahi khud akhpal expert to na pakta na ke kana afghanistan is still sufficient enough on water more than water the afghanistan per capita water there the afghanistan mining basic mining your basic facility readiness the pakistan ne der pasani kedle shi ka taliban mukhyari aw it was the day that mine na that dynamite they were the basic structure ko ta jod ke khubiyat ta khoy internationally a firm ban dem der pak ba khar sa wala ise kana processing am raw relationship bal am raw release taso ke the electricity management na mo gore kana da zaba taso na yo las pizza la shalkala mashriam fikr ye ma khul che uraz na shi yadi ki pakistan ke da load shedding da to zaba we are born with it par par da yo kunar sin mande ke dre salor band jo shi che it's a joint economically done pakistan afghanistan na kana اخوا تم بجلی در کولی سی دی خوا تم وبم در کولی شی دی خوا تم اخوا تم خلکو ته د درتا ک یو شپک درای پورتا ل شپک انډستریال زون سره تاسو د بارډر ایریا کې وی لګوي په د 2400 کیلومتر کې All you have to do is put the legal system in place. Money په څلور وشتاتو کې راځي ورته.
Da, se nu da. Dar pactul maga pactul nu da e de șel cala mâhche ce paisei pe ce mâhche nidi. It needs mental security and it needs a concrete plan. Ce de ce? Dacă zvonan ce e din saba ce e vei, că dai ta employment parabar și nu bia cu cum și ai nedă. Băl, eu ghelame de pactanul de Pakistan n-am răzit. Ne pegăm da bă bregirir se vă. Dar e mânc mășran de pactanul ce raglăl da de Punjab pe halkeki. Dui hoiți că la unul și căvele ce da de pactun baloc saiki la Punjab ta cichi. تشریکی یا پویی که چی داگه خلق درست ده در تلیوانی خکاری خود دیر پا آسانی منده که پا یا نروی لاس پیکش که خبره دی منی خود چی توپک مخه دی ورطا ونی ولا بیا مشکل ده چی ورسره چیو که خبره پا دی بنده ده چی گاری داگه پاپولیشن که افغانستان که پروت ده که پاکستان که پروت ده they need to be assured of their near future. داسه نگی گی گوری ایمون سو میلیون نفر سار چه پاسی گی ده ده پچلت که خونه دی چه دا دیموکراسی دا که دا کم دیکتیتر دا یا کم حقا پا ده پچلت که دا چه شپه می کور تا خورا که تاسو منیمم دیر سوراز گارانتی ور نکه یو پاپولیشن تا چه اداخل دی یو میشتی اقبل دی خوراک و دی بچی دی سکول و دی چی نو بیا دا دیموکراسی چیغی و الیکشن و دا آزادی و دا شایان خو بیا خو زرگو مان نکو ما چه ماناو لری کن سه ضرورتی نیست بگیرین سید یو دا خو سیده چه منگا لکا هستاریکلی گورنو کلن چه منگا دا شیستری کونو افغانستان پاکستان چی دی دوی چه تا یو بل سر دا سی پخه پیچ پانده ندی را غلی که دا غا میاش دو دریو دا پاره شپگو دا پاره دا رست دا بیڈ پیریر تا سو قتل چه دی حکومت نمخی چه که مغا تو پاکستان تحریک انصاب چه کلا حکومتو نو اخوی گواری دیر کوششو نکوول خاص کر چه کما کمیٹی جوڑا شه و سب که سر پا مشاره که چه پاغه که پرویز خطک شه با و ارباب شه زاد شه دی وغیره خط کسان پا کیو دیر کوششو نکوول خو اخوی آغا مزاو نکل آغا سب که سر غریب چه کابل تاورا سیدن پا هوای دگاره و لزده دگاو و لاوار ایرپورٹ پانده کوزم نکو خبر رد دو کچه دیر از ان انہیرنٹ یا ان بیلٹ سبشتدی چیره لکه در دوان ملکونه باوجود ده دینه چه اون غالی اون نشیرانی زیگه ده تاوز آشتاقوانی سیب خبره او کلا اغم اکسرسایز انفیوتایل ده دی غالی نم چه کوششو نشیوی دی what is that end belt flaw چیره لکه در دوان راو یوزه کی گیناو ده فیصلی زر خوبه نور یو بلنه لره لارشی کم چه ده انخلا ده خبری روانی بوده گوره دا داغا چه کم ده دا خلیج دا یو دیسترست ده دوارو ملکونو یو بلا مانده دی اعتبار نکی چه داس بل داغاری سنجیده ده یا سنسیر ده کنه ده دا ده چه کمه خبری تی دا شروع نزد ما پا خیال بان چه کلا سردار داود صاحب دا افغانستان صدر اعظمو نو آغا وقت که دا صورتحال دیر زیاد کشیده شو و ما پا خیال بان پاکستان آغا وقت یو دغه پیدا شو چې دلته دا د پاکستان خیرخوا افغانستان کې نه دي سردار صاحب وخت کې لکه ډېر زیات پاکستان خلاف انټي پاکستان دغه ډېر شروع کنه چې خاص کر پښتونستان ډېر باجوړ کې کنه ډېر باجوړ کې تاسو کړي انویژن هم راغلی کنه انویژن هم راغلی ډېر باجوړ کې انویژن هم راغلی بالکل نو هغه چې کوم دی هغه مسائل خراب کړل بیا چې سردار داود صاحب دوباره دغه شو رئیس جمهور شو نو بیا په پاکستان کې هغه سبوتاژ شروع شو هغه دغه وخت هلته لاړل او د هندوستان ډېر زیات اثر پیدا شو هلته او پاکستان کې سبوتاژ شروع شو که تاسو یاد کی تاسو به آی ډونټ نو تاسو په یاد دی که نه دی زه خو خیر زما خو زه خو فوج کې وم هغه وخت په 73 کې نو دلته زموږ بلوچستان کې انسرجنسي وه هغې بیس افغانستان وو د ایر آی واز بورن کله بوټو The year I was born. Okay, the year you were born. Oh. نو زه خو په فوج کې وم نو هغه وخت کې چې کوم دغه وشو دا سوتی دلته ډېر زیاته بدامني پیدا شوه بمونه به خلاصېدل بلوچستان کې خو فل بلون انسرجنسي وه او د دې ټول محور دغه چې کوم و هب چې کوم و یا د هغې مرکز چې کوم و افغانستان کې تاسو وکتل جمعه خان صوفي صاحب کتابونه مو کتل دغه مو کتل د هغې کې تاسو وکتل چې دا څه کېدل او څه نه کېدل د هغې نه پس بیا پاکستان مداخلت شروع کړ په افغانستان کې چې احمد شاه مسعود صاحب راغی او ګلبدین حکمتیار صاحب پاکستان ته 1974 کې سردار داود صاحب بیا په ګیم باندې
پښو هغه بیا پاکستان سره تعلقات کېدو کوشش وکړو هغه کې بعد نور طاقتونه پکې راغله نو حالات واپس خراب شو بیا هغه کمیونست رژیم راغی هغه بیا په پاکستان کې چې کم دینو مسائل ماته چې کم داغه د سردار دغه د نور محمد ترکی او د ضیاء الحق میټینګ په غبان کې کم سیو په دغه نه پس د انقلاب نه پس د سور انقلاب نه پس نو هغه ماته دغه پورا د سترګو حال چې کوم دی نو هغه ماته دغه ویلو سلیمان لیک سم چې کوم پولیټ بیورو ممبر و د پی ڈی پی نو هغه هغه وخت هم کابینټ دغه چې کوم دی حکومت دغه خراب کړ تاسو ته بیا یو بل اپورچونټی راغله چې اندروپوف دغه شو دا جنرال سیکرټری شو د کابینټ پارټي د سوویت یونین نو هغه دا کوشش وکړ چې افغانستان کې مونګه وطلو ته تیار یو خو ویکیوم بشي که مونګه داسې نه غوزو نو ویکیوم بشي نو دا ویکیوم نه ده پکار نو مونګه داسې کو چې پی ڈی پی به نه خو پی ڈی پی به د حکومت حصہ وي دا په جنیوا کې دغه ته راغی دا تاسو کتاب کو تاسو د دې پورا حالات ګورئ کنه نو هغه په دغه کې دی ان ټایم دی افغان ناٹ بای ریاض محمد خان زمونږ بیرستو فارن سیکرټری پاتې شو قتل دی نو دې ته دا کتاب دی ان ټایم دی افغان ناٹ هغه دا پورا څه لیکلی دی امریکای هغه ویټو کړه اغه پروپوزل چې کوم د اندروپوف هغه امریکای ویټو کړه او بیا او مقز جن ضیاء الحق چې کوم دی غوړې تاسو کوه هغه دا کوشش کړو چې پی ڈی پی اے او د ریپابلیکنز او د مونارکیسټس او د دغه د مجاهدینو حکومت یو ځای شي ځکه چې ویکیوم پیدا نشي هغه باندې جونې جو سه پوه نه شو او جن کې د سختو کو سوویت نه د اجازه پر هغه فلاو کی او بیا تاسو کتل چې هغه سره نتایج راووتل نو ضیاء الحق یو خفه سلا کولا مطلب دا د پرګریس هپتا سو بچ راځه نو زماغه خبره ته چیرې مونږ په فیصلو کولو کې چې کم دې زمونږ سره فیصلې زه خو زما مکنه چې کلا ویډ اف ګوره سټیټمنټ شپ لیډرشپ ویژن دا هغه وخت کاری دي چې کلا تاسو ویډ اف مونږ پوهچ کې هم فرض کې یو ملټری اپریشن روان دي نو تاسو یو ویډ اف اپورتونټی ملایوي چې تاسو هغه ایکسپلویټ کې جی جی او دا غیر استفاده وکړي اغه تا نه ونده اپورتونټی تا نه وخت تیر شو دغه تیر شو دغه نه پس وبته ټیک دنه زړه بیا خو چې کوم دی یو هاف ټو ټیک اټ فرام دس ګورنمنت مونږ چې کوم دی لاست اپورتونټیز دی لاست از ا ماچ وی ګن از ا هیستری اف لاست اپورتونټی از مې ویلی سي لاست اپورتونټیز دی زکه چې مونږ په لیډرانو کې دواړه لخت د لیډرانو کې دواړه لخت صرف دا نه مچ افغانستان کې یا پاکستان کې دواړه لخت چې کوم دی یو فیلیر دی د لیډرشپ چې هغه دی دی یو دغه نه کچیرا دا موږ چې کوم فیصله کوو اوس کوم فیصله کوو ته دې اثرات پسې ټیک شو دا نن چې کوم فیصله کې ګیر څه کاغذ تل کنټینیوګز نو لري سب یو ورشن د مده د مینه پسې ځو تاسو نو بیا پښتنو کوم د بګریر سب د خبرو په تسلسل کې ګران کتن کو موږ سره اوس دې ګران کتن کو پروګرام کې یو واری بیا هر کله اسمو غنی سب تاسو بګریر سب خبرو دل اسې چې موږ وګورو دا مس ټرست کوم دې کنه انیشیټډ بای افغانز خاص کر هغه چې سردار داوود سے کله وزیر اعظم داغه نه پچه کله هغه صدر اعظم شو داغه نه پچه کله کمیونټ شو کمیونست رژیم پی ڈی پی حکومتونه را لیدل نو مطلب دا دی پاکستان واز سکت انټو دیس گیم اف مس ٹرسٹ کنه کړي خبره یوازې په دې نه و چې سردار سپ داود خان دا شروع کړل بلوچ موومنت او د پښتونستان یان د پښتونخوا دا موومنت چې شروع شو د دوی رشته وی افغانستان که پاچاخانو پاچاخان خپل محمدزی و رایل فاملی سره بگیری سیبا محمدزی ده نو ده بسی رایل فاملی سره داد داد والا محمدزی نه ده سیبا دانا آقا محمدزی ده دوست محمد خان نسل ده او آقا محمدزی از فار خولدر سی ده بد چاسده محمدزی چاسده محمدزی او کنه مازه که ویچه بگیری سیبا نه آقا خو چی رشته وی رشته بوی دا ما فو دو ممزای چې کله 400 دی دغه دوست محمد خان سره هیڅ تعلق نشته نه پیګم چې پیګم پیګم ا د چین روابطو لدیر وختونه او اتا د امان له خان له وخت نه او چې پریپارټیشن پاکستان نه مخکې هم دا او ډیرو خلکو ته نه ویل هم نشو د چین زبد خپل اتګرم لکه تاسو د والی صاحب د سواد کته ک تاسو جنرال صاحب سید غواس کته ک تاسو جنرال صاحب ابي بلاک کته ک جنرال طارق هم کته هغه وخت چې بندي زمو دوی باندې ایمون پرسنل ګارډ ای ودی بارډر نه اوچات کل به له دې نه چې پاسپورت استامپ شي
هغه ویکند شاپینګ د پرم کابل تراتل یعنی داسې نه و چې کوم پالیټکس یا چی در اگر رشته هغه وې ایتاس د پریزیدنشل باډی ګارد نه هغه په ویکند کې به کلبو د کابل کیو نه هغه روابط دونه و چې د چینه سردار صاحب داوود خان لکه اوخدا ډیره کړله دا کې هیڅ شک نشته ځکه چې سپیشلی وین هی واز د what I read and also even when I saw in the notes of my own uncle that was the chief of army back then aga in kajani che pakistan bande u ke dere nara u ko aga shuru nahi kar kharab ka presidency ke awal salur kale they in pina ni wale tar baluchano de pore laksamaskal بیا شاد ایران سره په تعلقاتو باندې او بیرته بوتو سره په خکېدو روان و اصلا یا دا خبره چې کېدله خو دې خوانم بابر صاحب له خوا نه لانجې شروع سوې وې داسې نه وې چې هغه ریاکشن نه و سوی د کمونستانو خو خبره بالکل بېله وه ځکه چې when you were opposing the Soviet Union, obviously the communists were their beneficiaries. نو هغه خو نشو کولای چې ځان ته بیل کی هغه لانجا چې د مجاهدینو د ځای ورکولو د انټای انویژن فورسز راغلل پاکستان کې د بریګیډیر سے په یاد دی اول دوه کالو کې تقریبا دوه یا ګروپ د افغانانو جوړ شوی و دلته یا مسلمانانو درې یا ګروپ درې پاستا خو بیا هغه چې ګل چې په پنځه بدل کړل بیا یې شپږ کړل بیا استاد سیاف هم چې راغی وی کړل د چینا ما نه ما هغه و پاتې شو تر اخره پورې هغه ما یو ټوکه ده کنه مګنیفیسنت سیون هغه یو وسترن موویز باندې خو هغه مګنیفیسنت سیون نه افغانستان کې چی جوړ نشو دوی نه دوستی کولی شو پاکستان سره نه یې دښمني کولی شو یعنی دواړه حالتونه مارم خپلو منځو کې هم سره جوړ رانقلل سر د دې چې اکثره یې په ټاون کې یا په کبابیانو کې ډېر په فور سکوئر کیلومتر کې پروت وو شل دولس یا دیرلس کاله خو تر آخره هم جوړ رانقلل کنه او افغانستان کې حتی تر آخر ورځو پورې هم د دوی هغه رمنن چې پاتې سو هغوی هم په یو بل سره حتی نه تنه وربل لګیا و یو بل پسې بلکې جګړې هم یو بل سره وکړلې نو هر څه چې ډېر شوي دي په موږ باندې خبره بیا راځي په دوه نقطو باندې بارډر څنګه کېږي اول خو یو ټوک وکړم دا بارډر خو له ډېر وخت نه تاسو لاس کې ده د جوران دا خو یې موږ لاس کې هم نه دی که نه څلوېښتو کالو نه ډېر تر څو چې څلوېښت کالو نه دی دا خو یې تاسو لاس کې ده ځمکه یې په تاسو لاس کې ده قانون یې تاسو چلیږي دې چې نه دا دونه ولې دې پسې چلی چې دا باید یو څوک پیدا شي افغانستان کې ووایي چې دا دی خو بس دی که نه افغانانو ته وی دې کړه ګوري ډونټ آسک ډونټ ټیل سم مسله خبره په دې کې ده چې ایواز د دې چې بارډرونه جوړوي یو فنس جوړوي راسي په دې یو اکونومیک بلاک باندې ګوره دې طرف ته به موږ خود سیډ اف ډیسټرست چې ګم دې ورسون بای اپ نه هغه سم نه ده جی افغان باندې نه ګوره ما تاسو ته مخ یو ټوک وکړه چې کله کله یې موږ مشران بیل د افغانانو نه فیصله کوي ننیم کوي پرونیم کول پاکستان کې دا څه خبره لکه دا پولیټیکل سيزونه هغه د ولسونو د مرزه نه دي دا ولسونو کې کده ولس مسله وای دوه خلکو ته به دا پاکستان ځای نه وای ورکړي یما نه ور پاکستان ولس دوه زغم تیر کړو زغم تیر یما خپل یادی کې دا بابو کې کیا د چنه دلته ډیر تر یما قوم ایرل په دواړه برخو کې د خلکو ته به ویلي چې سبا د ځمکه د خو موږ استعمالوو دا کرایه و دی چې نه ویلي کرایه هم دش کنه غواړم یو میاشت خو زور مې رسیږي دي د دې بچو ته ډوډۍ هم ورکوم دا په یو ځای د پاکستان کې نه و هغه پولیټیکل شی اوس لګیا دی خلکو ترمنځ پولیټیکلایز کیږي انفورچونیټلی خو دا بریګیډیر صاحب I don't know whether I read somewhere, yeah, I heard it somewhere,
دا امیر عبدالرحمن صاحب یا دا امیر شیر علی خان صاحب یا د دین پس یو افغان امیر هغه یو خبره کړې و چیرې دا بیلنس اف پاور چې کوم دی یو طرف ته برټش لاین او بل طرف ته چې کوم دی د رشین بیرو او دې کې منځ کې وی دا افغان چې کوم دی دا یو ګډورې دی اټ از ا لیم وین ایور چې د دوی دواړو منځ کې بیلنس خرابېږي نو دې ګډوري ته به خطرې او دا ټول ریجن به ډیسټرب کیږي نو دا خو دا نه ده چې دا په دې ریجن کې دا د افغانستان د لوکیشنل پوزیشن چې کوم دی اټ از اټ سیلف ا پرابلم سر نه ګوره دا خو پرابلم نه دی افغانستان ام نه ډینایینګ د ایگزیسټنس اف افغانستان نیدر آی وانټ ټو اټ گو دا غلې کنه دا خو سیاست ګوره اوس غنی صاحب خبره وکړه زه د هغې یو لږ غوندې کې اډیشن کول غواړم افغانستان کې ډېر زیات خلک دا دغه کوي ګنه چې غفار خان پښتون نیشنلست و هغه پښتون نیشنلست نو هغه انډین نیشنلست اخو یوټ کې د دې باندې خبرې کولې اخو سو ته په دغه باندې افغانستان د پخوا اخو الله د پښتونستان یا د دې خبرې شروع کړې چې کله خپل شو چې دغه چې کوم دی تقسیم هم کیږي دغه نه پس هغه بیا پښتون نیشنلست شو چې بس لاړ مخکې خو هغه انډین اخه ان او دغه بدا دغه شروع کې چې پښتنو ته چې کوم دی نو دغه ملوشي دا سوتي اټارمي او ته ملوشي یا دوه داسې خبرې شروع کړې خو هغه خو بنیادی تور باندې هغه انډین نیشنلست شو اخو پښتون نیشنلست نو هغه خو هیڅ نه پښتنو دا خبره نه کوله اخو خپل پارټي خدای خدمتګار هم زم کړو په انډین نیشنل کانګرس کې نو زه خو په کانګرسیان به وته نه خو کانګرس په یونایټیډ انډیا خبره کوله نو دا چې اوس دغه دې کنه د وی هاف ټو موو فورورډ کنه اوس خو مته چې مخ لیټس موو فورورډ کنه خو آی چې او آی افغان زما خان لالا افضل خان چې کومه هغه ډیره زبردست خبره وزل ماته کوله ماته وی وی مونږ په کار چې افغانستان سردا وکړو چې دا بارډر باندې چې کوم زمونږه دا سې شکړه دا په یو بداوی په راځي نو دا خبره ول نه کوشه دا بارډر irrelevant soft border بالکل هغه دا خبره وکول لکه یورپین یونین کې اوس فرض کړه دا شنګن ویزا ملوشه تاسو سوئټزرلند کې کوچا ته یورپ کې پورا وګرځا تر تاسو پوسټ کې چې پاسپورت ته اه چې اگزیټ کې ارزه نه بیا به پاسپورت ګوري نو آیا دا مو ولې شو کولی چې دا پورا ریجن چې کوم دی کې هندو شامل دی ابو استاد نواز شریف صاحب کوم دا تقریبا ورن نه کې ما دا خبره بالکل دی کې هندو هغه خو جې دا کوم دا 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 کوریډور کوم خبره جی ټی روډ کوریډور خبره کې د بنگال نه تر کابل پورې ګوره اسن خان دا چې کوم دغه دې کنه کته ګوره کنه نو انفراستراکچر پس بک باندې موجود دی دا موټر وې زمو چې کبدا دا 6 لین های وی تر واګې پورې زی خبره دا واګې دا اخوا به 6 لین های وی تر ټو دیلی پورې امرتسر دیلی انفراستراکچر موجود دی آیا مونږ کې بصیرت شته دی چې مونږ د دینه استفاده وکړو دا جګړه ختم کړو دا یو بل سره چې کوم دغه دیس دا زماز مکه دا زماز مکه دا ډیره پټي خبره ده هغه د تربورانو کو ته کې جګړه مونږ باندې کو مونږ لک سټیټمنشپ خو خایو مونږ د ګوچر شو دا ټول مرګ د ریجن چې کوم دیدار او شرشي او از ا ریجن ګوره ترقی پورا ریجن کوي ها دا یو انفرادي تور باندې ملک ترقی نه کوي هند پاکستان سره کې نه کې نو افغانستان نشي کولې افغانستان نه کې پاکستان نشي کولې هند نشي کولې د علاقو کې به ادب استحکام وي چې ادب استحکام نو تجارت کوي ٹھیک برګر سر اوس سره موږ سره ختم دی کم دی د پښتون په شان ته ګوره انټرپرنور بل نشته دی د پښتون په شان ته انټرپرنور بل نشته دی دیس از واټ وی کلیم سر خبره ده چې موږ سره اخیره کمنټس کوم برګر سر بو چې را ترقی کې ریشن پکې نو دی وخت ته اوس د اثر ښکاری چې یاره لکه پاکستان افغانستان ایران د ټیک ته هند خو به موږ دې ټیم کې لک سایډ تکو چیر وی کین گو اهډ ټوګیدر کوي که تاسو یو شی نه شروع کی یو نو نه نه س اثر د تخکاری تاسو خو مشوره ټیک ته چې اکانومي نه شروع کو خو تاسو د ښکاری داسې ایران نه ایران هم سنټرل ایشیا سره په ډېر اسانی کې دلی پاکستان افغان نه نو سشته دی ښکاری چې تاسو یعنی کمن دوق ګوري تاسو د سنټرل ایشیا مثال وګوري تاجکستان طالبان سره قطعا جوړ نه دی کنه بالکل مرهم هغه د بارډر مارکیټ کلاو پریخه افغانانو ته پاره ازبکستان لزګنه به جوړ نه یم مرهم خو ټرینم راځي بارډر هم راځي چیم ترکمنستان اټس ا کلوز کانټری کنه بټ سټل د دور از اوپن ټو دی نو اکونومیکلی اپورتونټیز دونه دي چې له حد نه ډېر ده فقط د فرست سټپ از امپورټنت فرست سټپ چیرته ده
بلوچستان آرام کا کی پی کی آرام کا کی پی کی بلوچستان پہ چھ شی آرامی گی بغیر لے پیسوں نہ کمبل شی باندے آرامی گی بزنس باندے اٹس ا سمپل تھنگ 2400 کلومیٹر یو کین پٹ ان 6 ڈیفرنٹ انڈسٹریز six different dry ports, industrial zones, خپل ایئرپورٹ او فری زون او بانډډ ویئر هاوس او دیسرا د گډز کین گو ټو یورپ اینڈ امریکا فری اف ټیکس هغه وی کنه وی مگر یہ معرفت دشوار بھی ہے ډیر مننه تھینک یو ویری مچ دا کار ګران دی لکه چې بګیرې سم اشاره وکړه چې په کار خو دی دیر ټو مینی اپورچونټیز خو بس وی ار یوز ټو لوزینګ دی اپورچونټیز کرے سر تھینک یو ویری مچ بګیرې سر ډیر مننه ایت واز ا ویری ریلی نایس ډسکشن الله پما ډیر الله پما زمونږ خبرو شو ګران کوتم کو دا زمونږ نه پروګرام خو اصل خبره چې کوم شو هغه دادا چې ترقی ملکونه نه کوي ترقی ریجنز کی مکمل دا نو کدا پاکستان دا خیالی چیر دا افغانستان نا والا ہو بے زشتہ کم عدلت دا انڈیا نا یا انڈیا دا ہوئی یا افغانستان دا ہوئی یا فور دیٹ میٹر ادرس ان ریلیشن کنٹریز دا ہوئی دا ممکن نا دا خا خبر بدائی چھ سم نظر مو اقل راغی او سم نظر مو چھ کم دے یو بل سارا خاص کر کم جے شما پرانی سے خبر اوکرلا چھ ایٹ اس دا اکانومی ویچ میٹر دا بزنس معیشت چھ کم دے دا اصلی شی ہم دا دے دا ریسٹ از بیا صرف افسانی دی اجازت والو دا اللہ پامان